بسم الله الرحمن الرحیم د کمپیوټر بیسیک سیریز شروع کړی و موږ او د هغه سیریز پارت نمبر 11 دی او په پارت نمبر 11 کې موږ دا خبرې کوو چې پارټیشن به موږ کریټ کوو څنګه او هغه پارټیشن به واپس موږ ډیلیټ کوو څنګه. پارټیشن څه ته وایي؟ فار ایگزامپل ستاسو په سیسټم کې هارډ ډرایو ده یا اس اس ډي لګېدلې ده او تاسو وایئ چې دا هارډ ډرایو یا اس اس ډي زه ډفرنټ پورشن ته ډفرنټ پارټس ته ډیوایډ کړم نو دغه پروسس ته موږ څه وایو؟ دې ته مونږ پارټیشن وایو. فار ایگزامپل زه تاسو ته ښیم دلته تودس پیسې ته راشئ نو په دې کنډیشن کې زما سره 5 پارټیشن دی تاسو لیدلی شئ او داسې هغه پارټیشن دی چې دې ته مونږ پرایمري پارټیشن هم ویلی شو. زموږ اپریټینګ سیسټم چې کوم وي نو هغه سی پارټیشن ته څه شوی انسټال شوی. که چېرته زموږ په سیسټم کې یو پارټیشن وي او بل پارټیشن مونږ کریټ نه کړو نو زموږ ټوله ډیټا به په پرایمري پارټیشن مین په سی پارټیشن کې بس سټور کیږي او فار ایگزامپل که چېرته مونږ ته نیډ راشي چې ونډو انسټالیشن وکړو یا نوی اپریټینګ سیسټم انسټالو نو د سی پارټیشن کې چې څومره ډیټا وي نو هغه زموږ سره څه کیدی شي ډیلیټ کیدی شي. نو یو د دغه مقصد دپاره مونږ پارټیشن کریټ کوو. بل ډفرنٹ پرپس کې چې فار ایگزامپل د پارټیشن کریټ کې پای کې د ایجوکیشن ریلیټډ ویډیو وي په بل کې پرسنل ویډیوز وي نو په دغه مقصد دپاره موږ څه کولی شو هارډ ډرایو ډفرنٹ پارټس ته څه کولی شو ډیوایډ کولی شو. دغه پروسس ته موږ څه وایو؟ پارټیشن. بل دا که تاسو نه څومره ویډیو مس شوي نو ما یوټیوب چینل کریټ کړی دی حفیظ ټیک سکیل په نوم باندې. تاسو سمپل دا هم سبسکرایب کولی شئ او څومره اپډیټ شي نو هغه تاسو ته به انشاءالله په دغه باندې هم زه در کوم. زه راځم خپل ویډیو ته نو تاسو به فرسټ اف آل داسې وکړئ په دې سپیسي باندې ور رایټ کلیک کولی د هغه نه پس به راشئ منیج ته او کله چې تاسو منیج باندې کلیک کوئ نو تاسو ته به یوه وینډو اپیر شي. کله چې تاسو په سیسټم کې ډیټا ډېره نو بیا داسې کیږي چې دا لږ ټایم اخلي. نو تاسو لیدلی شئ دا یوه وینډو اپیر شوه په دې کې موږ په ډیسک منیجمنټ باندې کلیک وکړو او کله چې په ډیسک منیجمنټ باندې کلیک وکړو نو دلته هغه ټولې پارټیشنې اپیر شوې چې کومې تاسو کریټ کړي دي. فار ایگزامپل دلته سی دی ای پارټیشن دی نیو والیوم دی فیسی دی مختلف پارټیشنې کریټ شوي دي. زه هم د سی پارټیشن نه بل پارټیشن کریټ کولی شم کریټ کول غواړم. د هر پارټیشن نه تاسو بل څه کولی شئ کریټ کولی شئ. نو زه به د سی پارټیشن نه بل یو پارټ جدا کوم نو زه په د سی باندې رایټ کلیک والم هغه نه پس به په شرینګ والیوم باندې کلیک کم. کله چې په شرینګ والیوم باندې کلیک کم نو دا لږ ټایم اخلي ستاسو په سیسټم باندې ډیپینډ کوي چې اس اس ډي به کې لګېدلي دا زموږ سره فاسټ وي. هارډ ډرایو زما سره دا نو په دې ټایم کنډیشن کې دا زموږ سره بالکل دومره دی چې سټوریج به کې فول دی نو هغه وجې نه هم ټایم اخلي. لږ ویټ ورته کوو نو تاسو لیدلی شئ دا یو پیج راغی دلته ما ته وښودو چې دومره ام بیس چې کوم دی دا تا سره فری دی او فری سپیس دی. په دې کې ته یو نوی پارټیشن کریټ کولی شئ. تاسو یوه خبره یاد ساتئ که فار ایگزامپل تاسو 1 جی بي پارټیشن کریټ کوئ نو تاسو به دغه ته لیکئ 1024 ام بي. نو فار ایگزامپل که تاسو 13 جی بي کریټ کول غواړئ نو 13 ملټیپلای بای 1024 13 راغلی په 1024 کې ملټیپلیکیشن ورکوئ او چې څه فیګر راځي نو هغه دلته لیکئ. فار ایگزامپل زه 1 جی بي سپیس کریټ کوم نو زه به دلته ولیکم 1024 به ولیکم ام بي دا د 1 جی بي برابر وي. په شرینګ باندې به کلیک وکړم هغه نه پس به تاسو وینئ دلته به یو پارټیشن اپیر شي. تاسو لیدلی شئ دا کوم پارټیشن چې کوم دی دا انالوکیټ دی. مطلب دا دی چې په دې باندې هم زه ډیټا اوس نشم سټور کولی نو زه بیا هم په دغه پارټیشن نیو پارټیشن به رایټ کلیک والم په نیو سمپل والیوم به کلیک کړم په نیکسټ به کلیک کړم په نیکسټ دلته اني الفابیټ تاسو وله نیم ورکولی شئ. فار ایگزامپل زه الفابیټ وله ورکوم وای په نیکسټ کلیک کوم نیکسټ نو دلته به تاسو اوس وینئ دا به داسې ګرین شي اټس مین چې اوس دا د ډیټا د سټور کولو قابل دی. زه دا بیک کوم نو تاسو ته ښیم چې نوی پارټیشن کریټ شو که کریټ نه شو. د سپیسي ته راځم او بالکل تاسو لیدلی شئ په وای په نیم سره زموږ سره نوی پارټیشن څه وشو کریټ شو. دا دلته تاسو هم رینیم کولی شئ واپس به دا ډیلیټ کوو څنګه دقه سیم پروسس به ریپیټ کوئ چې کله دې ځون ته راشئ تاسو په دې نیو پارټیشن باندې را کلیک والئ. دا خبره یاد ساتئ چې تاسو واپس د پارټیشن ډیلیټ کوئ په دې کې چې څومره ډیټا وي نو تاسو ول د ډیټا راوالئ بل یو سیو فولډر ته یو سیو پارټیشن ته ولېږئ
هغه نه پس چې دا تاسو فارمیټ کوئ نو په دې کې به ټوله ډیټا څه کېږي ډیلیټ کېږي. نو رایټ کلیک هغه نه پس به ډیلیټ والیوم یو په یس باندې کلیک وکړئ او هغه نه پس دا زموږ سره انالوکیټ شو. وګورئ اوس هم به دا داسې داسې وکړئ چې دا تاسو د کم پارټیشن نه جدا کړئ نو په هغه پارټیشن به رایټ کلیک والئ او په ایکسټینډ والیوم به کلیک وکړئ، په نیکسټ به کلیک کړئ، په نیکسټ نو دا به واپس د هغه پارټیشن سره مرج شي د کوم نه چې دا څه شوی سپریټ شوی. نو انشاءالله روان لیکچر کې به زه تاسو ته د یوزر کریټ کولو باره کې آیډیا درکوم.